وعليكم السلام سهيل بچي راغلي او موري سكول راغا بخير راغلي خشك بچي دي اللي كمالا بچي دي مول دير بكشي مانا بطي دير روتي اوز بخبر بچي دفكول دير روتي رو مانا سلمى يا سلمى دار هيدا تكين بس بس سلمان ري سهير دي روغي شوي دي كو دي تيار نو روان بابا خوين نن بابا وخ راز نن نه راغلي ردي مزدور بابا خورت سنگ راشي اخو ده حالات غلامي خو ته غلامي لماذا تكون هناك مدينة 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 السلام دي بتاعي داي توكي موري تاسلا روتي روڑم تاسو خري زماز بتا لانده کی گی ما تا پتا دا بچی چه ترخ پلا دتنا نمالی کی گی تا نمانا بغیر روتي نخوري او تا تا دام پتا دا چنا مان در روز کورتا نرازی خود تا کبک لب بیام زاندو ککی او طول رس نهارا ناسته سوکا موری عدد شویم اون پا دیرتا ما طول رس تیرا کم چی نو مان با بغرمک کورتا راشی او مانگا طول بیو زیر اوٹے اوکرو بچی یو کال ستادا وادو شو خدار مند پورا نشو مونو مند پدیتا ما دا وات کڑو چه خبدا گڑی وڈی لار کھی دی یوزی موار انسان بد جوشی خو مبت سپدا وا چه نو مان مستار مانو نا خو سمو خو نیتو نا خوری ری کی خوری ری کی We'll be right back.
نومانا قسمت دی بے وفا دی یارو اگر تی کورس نی پیدا او یارو اون دی گٹی دا پارا خو کوشش کو او گٹی دی قسمت کی نشتا او یارو لما پیلا کلا خو پر قسمت میرا بانا شکنا او میرا بانے سر بیا گورو سڑیا اوز بل داو پسو لگو دوری پیسی نشتا یا نومانا نا چې دا خطرې ژوندې د پیسو په بالکل ټینشن نه ته بې غمه داونه لګوه موږ د له مخکې هم پیسې درکړي دي او بیا به یې هم درکړو واشنه ستاسو احسان منم خو قرض مو راباندې سیوا شوی دی درکول به هم غواړي پرېږده سړیا قرض نارے لا چاو جلے مڑا پیسی واخلا او خپل داو لگا وا دیر مننا نیکا دیر مننا او مننا مننا پریدا مڑا داو لگا وا کینا کینا چلی در سکون ساوان اخلی در نومان موری خب تپریه دا خبری دارا تووه چی ستا طبیعت سنگ دی طبیعت میخوا دی تا پریشانه کی گا ما بابا مور تا نخبره پتن سهرم پی چکر را اغلیو او طبیعتی دیر خراب شویو بیامی والا دوی ورکا نو طبیعتی زیل را آگو سلما بچی پدې خبرې مې پریشانه کبا تا غږ کور پریشانې ډېرې دي ما پریشانې نشته بیمارې ده او نه دې کور ده ما پریشانې ده نو مان ده نو ته د مور پلا خفګان څخه کوي نو ورته
تناوي ربعنا سخكاري ونب نو تنا ما شو مروف سخكاري أخير أخير بدك بأكل وشعور كل رازي كل رازي خير ده تنا ما تلارا بوي بشي ومالي لا كم دي تبا سر لك بو سلو پر مين خبروكا بخبر بي أكل سر راشي ستاهم دي خبروكا دي زيت على رسول دي داوم دي مني أغلو فرقو بدا ملكو طولة طولة رسلو فريكي جواري كي نشي و تماشي كي السلام عليكم نومان سيب بخير علي من تاسو تقول لا سنة غلطك هاو رشتيا تاسو تا تقول دا بار وقت ملوشو هذا بچير غزا بخير علي كينا ما سلم سلمة وش فيها؟ شيء ولا خش تبغى تبقى هيك ولا رشان؟ لا واو، شيء ولا رولا، أوصل بسكتم رولا، ذاك شيء نومان خان، دكار نستري سومان ولا غيري دي. يا سريا، تا لا خاطر وكا، لقى غزارة كوا، مشر زويد دي، لقى بمينة وصل خبرة كوا، هر وقت يقول بيزتك إيه؟ وش بتشي شيء؟ بيزتي؟ څوک چې په عزت پوهېږي هغه د په شان دي مور او پلار نر اولاد بل ملاتړ دپاره الله نه غواړي خو دې زمونږ ملاتړ جوړ نه شو اوډه زمونږ ملا ماته کړه مورې بابا هر وخت زما بېزتي کوي زه به بیا دې کور ته لازم نه نه بچی نه داسې مه وایه پلار دې دی ښه په کېږي در باندې او بیا د کور ټول بوج ستا پلار په سره رښتې دي بچی تم ځان لږ بدل کا ځان کې احساس پیدا کا لږ کور ته مخه کا ځان کې دغه راولې چې زما پلار یوازې دي زه د هغه ملاتړ یم تا کې به کل کله راځي بچی دې ناوې ته دې وګوره ټوله ورځ په دې تمه نهر تېرئ چې ته به راځي او دې سره به یو ځای روټۍ خوري ته سره د دې خبرو احساس نشته خبرې دې په بار کې کوک لرګی دی راځه بشي او داتو ته زما نه بغیر دا روټۍ وړي نه خوري ماهول ټول ته شرمنده کی الله دې نه کی چې ستا سو چاته شرمنده کم او بیا پاتې شو د روټه خبره تاسو نه بغیر مالې سم خوند را کوي ستا د خوندونو زنیم زموار او بل زه سړی یم کور کې ته نشم کېناستې او بل زموږ د واده پوره یو کال شو اوسه پورې ته زما په خوی پوه نه شوې زه په هر څه پوهیم خو تاسو تاسو زما د احساسونو لاپروایی تاسو نه اسنه غواړم نه چامي نه بيزار صرف په خوشاله یو دوه خبرې غواړم زه غواړم چې ته ما سره ما سره په خوشاله ژوند تیر کړې زه د ښځې غلام نشم جوړېدی او که بیا زما په کور کې ستا وخت نه تېرېږي نو ته ښه په خوشحالۍ مور کره تللی شې دا تاسو څنګه خبرې کوئ ما د مور کور پرېښی دی او ستاسو کور ته سړډو لیکي راغلی او ستاسو دا خبرې زما زړه له ډېر تکلیف رسي تکلیف ښه ټیک ده ټیک ده جاړه ما نن نه پس په داسې خبرې هم نه کوم او بل ستا خیال به هم ساتم او تاله به وخت هم در کوم
مانا ډیر در باندې خپه شو افغان پخپن دی خدا دا مال دې نه نو پکار دا سړیر دونه تا به لری ټول کاله دې ختم کړ هاو یار دا خبر دې ټیک ده ټول کاله می ختم کړ سوم خاص کو ځان پیساتو او سوم په جواره کې بیلو چوخان ساتي دروازې خو بدنګ ساتي چې جواری کې زړه خو بغټ ساتي و زړه مې لوی دی آشنا خو نن مې دا طبیعت ډېر خراب شو دا مازړه مې بالکل کار نه کوي کار شروع والا دا اوس کا یاد له بل سیس در کو اے رش پہ شل نشا دا پاوا بگرزے پاوا ہاں کیا وے دا کم نشا دا بیا را گنے یار واشنا دا ہر نشی خپل وقت دی خپل ٹائم دی ٹھیک دا جانا دا گو سپیشل نشا بدلا مازیگر در کو نن فری او سبا سلمہ بچی سلمہ بچی مورے مورے بھرے سچن بابا تا آواز کا نبچی نا بابا تلی ماں آواز کا کار لروان دی پریشان بشی والی بپی کئی تلے تلے جھڑا نومان پوم دی ہے رکھو ترو زمان حضرت زخمی زخمی شو زتا تڑی ہے مانا مدن بچی زتا تڑی ہے مانا مدن مورے مورے فریدے گاڑی بندو بس کم کیا پتا رہتا ہے موسم خاص ڈاکٹر صاحب خیر خود ہے کنا رپورٹوں نے کسی دن زیر افسوس سر ماں خبر کو چستان مریض بلڈ کیس ہے اب ہم آخری سٹیج کی
ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب میں تاسو څه وایم مطلب ستا مریض ستاسو د دوا نه د دوا ضرورت ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب سب سلام خو به وي که نه لاره به وه خو تاسو په شورو کې د مریض علاج نه دی همدغه وجه ده چې د مریض مرض اخري درجې ته ورسېد زه درته څه دوای لیکم دا ورته واخلئ ورکوئ ورله او نورې په ډاکټرانو وګرځوئ کمزوری ډیره ده څکه په چکر راځي چې دا دا دوا نه خوري کنه انشاءالله جوړه به شي ته روغ ورته م وایه رښتیا ورته ووایم ما ستا د ډاکټر خبرې ولیدلې چې زما کینسر او واو ته دې اوسوره د بل منه مان ته پسند وراره دي خو خدای چې په وخت مړ شي دا غمونه د دې دوران نه خلاص شي کو چې ستا ګل ستا د پارازغې شو ګل چې تا د ارمانونو په زانګو کې را درنې کړې دی تا ورله خپله ځواني قربان کړه تا خوشحالي له قربان کړه هغه نافرمانه او بدل کې صرف تا له خفګانونه درکړل غمونه درکړل فکرونه درکړل تا زما ارمانونه خاورې نه کړل خوی راز ساتا که پتا سوشو تو جوانده بزم پاته نشو زبا زبا پده قربانه او رو لگو ستا زوی بزم پا مرگم ماف نکم کچی ستا ده بیماره زی موار ستا زوی نومان ده نومان ده نن ها تاسو ما وایي دې کې ته لومان هیڅ ګناه نشته مارو په دل کو د الله په لاس کې دی او بیا بیا لومان زما روم بیه اولاد دی زما ځان دی زما جهان دی هغه ته هیڅ ما وایا هغه ته هیڅ ما وایا موري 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 بابا ملا تر جوشا تدی کڑ وڑ لار نہ واپس شوچی سبا
زبست هر خبره من موري تاسو تاسو چې څنګه وې زبا خان کو موري تاسو څنګه وې زبا خان خوشاله سي بچي خوشاله سي خوشحالی ورکا پکے او ته مور خبر او منا ٹھیک ده سلمہ ته چې څنګه وې صبح ما غشن کوم تاسو زیر مال را نه هیڅ چری نه تاسو ما ته وادو سره آخري نخه پاتې ده ته باقي کالي نه خو دې خلاصه کړم هو تا تا ستاله نه درکوم نه درکوم درته وایم نور بس راسره مه کوه دا زنځیر مالا ده نه درکوم دا زنځیر ته کور ټول قیمتي سامان دې خرڅ کو سامان دې ټول کالي خرڅ کو ما سره نور هېڅ نه پاتې ته دې زنځیر نه علاوه درته وایم راکه زنځیر یو توبه ضرور لګوم ولې چې ما باندې نیکانو ډیر کرس دی نومانا پکے گا ماں کٹیر تو ضرورت ہی دا والا کیسی بیا رہا کی وہ شکیلا دکھا میں بیدر گھوم بیا او بیا زو زو خود اختر گلم ڈیر کرس داریم اختر گل ڈیر خسڑے دے ڈیرا گزارا در سر کئی وہ منم اشنا چی اختر گل خسڑے دے کوئی عورت سو بخبل کرس واپس واڑی گنا اشنا Oh.
نو مانا پکرس کے خود رب سے کور گانا کر تا چرتا دا سوچ کرے چی دا کرس بتا ماتا واپس کے سنگا و نیکا کرس کا دا ہر زینی در واپس کوم بے او بل دا کور میں دا زکا گانا کو چی اتبار در اپنے پیدا شد و تا بانی زمونگ اتبار دے تا پردے سو خونے زمونگ خبل سڑے جاوید خاناشنا هغه نشې ته مې نن ډېر سخت ضرورت دی خوښ نه نن نه سره پیسې بالکل نشته یار خوښ نه چې پیسې در سره نشته نو فکر مه کوه را به کې بله ورځ به راکې بله ورځ به راکې هلکه جاویده نومان له زما په کاته کې هغه اسپیشل نشه ورکړه صحیح ده ټیک شو لاله راځه نومانه مکه واخذې ګوله اخرج نمړه بشه ریزه چمړه شم ریزه چمړه شم تو ترې وځو شې مان کوړته نه دی راغلی خطه دوايو خراب دوه پس ورځم او کوړته راولم موره دوايو خراب چې تمړه شو زب سکو بس تا بابا سره ټوکی کوم زه ستاسو تاسو په هیڅ چرته نه ځم بچی هیڅ چرته نه ځم دلته تاسو سره دی تا ولې داسې خبرې کې زه هم تا لورین سما زړه ته وګورم بابا تاسو فکر مه کوئ نه پس به مور داسې خبرې نه کوي او تمی به م په وخوري خوشحاله شه بچې الله تعالی دې هر چا له ستا په شان فرمان بردار انګور ورکړي بابا تاسو به ما پسې لاړ شئ او هغه راولې چې د مور زړه خوشحاله شي او بچې ورځم و پسې لټوم یې خدای خبر یا غبط بخت باب کم زنه شو تما شو تنهستی مانا بے شرم بے حیا مور دی خور کے مرگی حال پتا تا پس جاڑی ویر کئی تا دی ہندو اور مانی دا ہوتا تب تب بے شرم با نوڑے دنے گونگی ورے ورے آنے جواب را کا بے غیر تھا اے مشرم اے مشرا دا مہرا وا چې دا د اختر ګل زید دلته وګوره پوچھتا واس خبره نه کې आवाज کتا زخه بخپل आवाज کتا کوم خوستا د بدنامه وا چې ګیر چا پیر خور دی هغه څنګه کتا کې
دکلی ټول خلق ستا خلاف شوی دی او ستا د یارې غږ نه کوي خو زه به د حق آواز پورته کوم تا به دې دنیا ته شرمو ځکه دکلی ټول ځوانان دی په دې مرداره نشه راړولي دي بس مشره بس دومره یاد ډېره وه ځکه چې ته د یو پښتون ځای کې ولاړې د اختر ګل دشمني به ورته ډېره ګرانه پرېوځي ځکه چې اختر ګل خپل دشمن هېڅ چرې نه معاف کوي هېڅ چرې نه دا دړکې په بل چا کوه مړه زه غریب ضرور یم خو بې غیرته نه یم په آخري ځل درته وایم چې د دې وطن په بچو باندې رحم وکړه ویته د بربادۍ لارې مه ښیه د بربادۍ لار ورته موږ نه ده ښودلې او نه موږ چا پسې کور ته تریو پادیګر دپاره په دې درشل قدم کښېنه دی ټیکته خان زه به ستا په درشل باندې قدم نه ږدم ستا په درشل باندې به اوس قانون قدم ږدي که هغه نن وي او که سبا راځه بکواس بند کا تب زما مشر اولاد زما وینه زما تاسو په یو خبره جنگ دی چې د بدو لارو نه واړه خپل ځان پېژنه خپلې رشتې وپېژنه دا ټول وپېژنه ته زما په یوه خبره مه من نه کوې ته په هغه لارو روان یې کومې لارې چې زما بدې شي خپه کیږي ته نن نفس په دې داسې کار نه کوي چې ستاسو زړه ته مې تکلیف ورسي بابا رښتیا وایي ته د بابا خبره ولې نه مني آخر ستا پلار دی درته وایم خالي شه نومانه نومانیا بابا بابا ته څه وایې؟ ریدا، ته تر څه پیړه پیړه دار پلا، چې چا وته نه نوخه وا. بابا، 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 ستا ستا ملت کو، چې ته څه ما وایې؟ ملت کو. نن راته پته ولګېده چې ستا نه زیات بدبخته په دې دنیا کې نشته نشته خپه نشې ما ته د خپلې غلطۍ احساس شو او بیا ماته ما ته داسې کول نه و پکار زه خپله غلطي منم خبره غلطۍ نه ده خبره ستا ته نور ده ځکه چې ستا
ستا مور ستا لپارا هر سخت تیرا کړی دا او چې نن نن باغی باندې سخت راغنو ته تی تختې هغه رس پرس د مر خولې ته نږدې کیږي او دا ټول غم زما په زړه تیریږي. بس جاړه ما په مور به هیڅ نه کیږي. مور به مور به روغ را مټه شي انشاءالله. لالا د نومان پلار پرون زمونږ ډیره بې عزتي وکړه. ما له ټوله شپه خوب نه راتلو. ستا خبره ټیک ده جاویده. پرون ژوند کې پړومبي ځل شاہ زمان پوچھ رہا کی زمان پوچھ رہا کی زمان گا بیزتی اکڑا زمان گا ما خو پاکا زیوہ جل خوب خو تا من اکڑا تا دغا وقت دا جوش نا دا ہوش لالا زکا چی نومان او دا کلی علکان پوچھ رہا کی موجودو خو لا ساتھ جاویدہ چی اختره چرم خپل دشمن نماف کئی پرون داغه نمبرو او نن زما نمبر ده زما دا مشرا چې خدای پاک مخې له راوستي زه خو تا پسې ستا کور ته در روانم. کور ته ولې خانه؟ ما پسې ولې کور ته راځې؟ قرضداره دیم څه خدای توبه یا الله توبه خدای توبه و نیک بخته قرضدارې مې ته نه یې قرضدارې مې ستا هغه زوی دی چی پا قرض کی را پس اخپل گورم گانا کڑے دے اس پا یا منگ تا قرض واپس کوئی او یا برا تا اخپل کور خالی کوئی دا دڑکی مال مرا کوا خانیا ستا قرض دارا زما زوی دے سنا نخو تا زمان قرض غستے شی او نرا بانے کور خالی کوری شی تا چوڑے اختر کل نپی جانے مشرا دو خبری دی یا قرض او یا کور تا سره صرف یو میاش مولت ده یو میاش پس بزر ازم خو بیا با گره خبری نکوم عمل بکوم عمل پردے دی اڑے مزدورے کی مسل دے ڈیرے جمع کڑے وے دا غین ہم کنگال کڑم دا کوٹو سامان خرچ کو دا خزی ٹون کالی پن شوب جوارو کی بیلو بس دا پلار دی کدا غیو کور رات پاتیو اغے مختر گل سر کرس کی گاڑا کو دا تل دا لی مخیر منگ نا غواری سا منگ خو خیر تکی نولو نور و تر سو کما سو کما خیر دی دنو مان پلارا خیر دی کور خواسم ستا پا نام دی که گانیم کو ای سفر خون بروزی های های دو حیرانم ستا دی رندی مینی تا دی پا مینی که دم را غر که جن نخپی ینو نبند دا کم گل نو چاغه نن کری کنا دا صرف و صرف ستا دړندې مینې د لاسه بابا
بابا. بابا زه په خپلو کړو باندې معافي غواړم. زه پوه نه شوم بابا، پوه نه شوم. ولې نه پوهېږې؟ په هر څه باندې پوهېږې، په جواری پوهېږې، په نشو تماشو باندې پوهېږې، په لوفری او په بدملی باندې پوهېږې. که نه پوهېږې نو صرف زموږ د ټولو په احساس نه پوهېږې، د مور په خوشحالۍ نه پوهېږې، د ښځې په سیالۍ نه پوهېږې. په دې هر څه به ته هله پوه شې کله چې موږ ټول قبر ته ورکوس کې. خو خدای خبر چې یو وخت دعا به م راته وکړي، درته لاس م به بس اوچت کړي او که نه. پاپا داسې خبرې مه کوئ، الله دې تاسو له مور له لوی ژوند درکړي، او الله دې د چا د سر نه د مشرانو سوری نه اخلي. نومان آشنا، ستا گیلا ستا خفگان پا خپل زی مانا بگوره نخفه که زمان هم از غصر خوری دی دی در سب پا خوده کل کل داد قابون هم بار شد. مخفه که نومانا، مونگ تانه ما پی غوارو. نه یار، ده ما پی ایس خبره نیشتا چسه شوی دی، اغاسیم شوی دی، او بل زمان زده کسه نیشتا یار. خو زما زړه کې څه شته؟ نعمانه، که تا چې کوم قرض ما درکړی و هغه قرض دې ما ته واپس کړ نو ډېر ښه و، ځکه چې نن سبا زه ډېر زیات خراب یم. نیکا، نن سبا تا ته زما د حالاتو پته ده چې نن سبا زه ډېر زیات خراب یم. که تاسو مالا د یو درې میاشتو مهلت راکړو نو ستاسو به ډېره مهرباني نیکا. لالا زه خو یم ورکه دا درې میاشتې مهلت. شهیده جاوید خانه چې ته وایې درې میاشتې نه څلور میاشتې مهلت. شهیده ډېره مهرباني نیکا، ډېره مهرباني. ستاسو د مریض د ملا په هډوکي کې ډېر غټ فرق دی. زه به څه دوایانې لیکم، که چېرې دې سره ټیک نه شو بیا به ورته غټ اپرېشن کړو. د یوې خبرې به خیال ساتئ چې مریض به د کټ نه نه خوځي، مکمل آرام به کوي. ټیک ده ډاکټر صاحب، څنګه چې تاسو وایئ هغه زه به کوم. نه بچه، دا خو د الله امتحان دی. دا دوا کوه چې الله پاک مونږ د دې امتحان نه را بهر کړي. عزیز دادا، زما بیماري و زما تکلیف لهو چې ته نعمان دا هم راته پکړ شو، خو زه خفه سلما دی ما.
Thank you.
جی جی تو خپل ډیر ستړی شې کنه او ډیر موګی شې دی نو مورې نستړی شې نو وګی شې نو په کوم بچي چې په خپل به وسه و جوړم او کو ستا په مزدوري و جوړم نن نو ته ځان ته دنیا د ټول نه د ټول نه بې وسه انسان ښکار شو ستا د دې وړو وړو لاسونو قربان شم بچي چې د قلم په ځای پکې د مزدوري روپۍ دي زړه مې ته دعا کوي بچي زړه مې ته دعا کوي زما خیر هم کوي چې الله دې د نومان په شان نرو لا چالم ورنکي چالم ورنکي مانا ډېره موږ د پستې په جواره کې پیسې وګټلې او یار ما سره په جیب کې یو ټکه هم نه پاتې څه پیسې به کور کې خرچېلې ورکم او په سپې صوبه دارو عالم دا خبره ټیک ده ځکه چې ستا نشه نه بغیر یو منټ هم نه تیریږي نشا که نشې دې نشه سکي نه دې نشه خوري دغه ده یارانو لاړم دنه بابا بابا دا وخت پیسې دا څه پیسې دي بابا دا زما پیسې دي ځان سره خرچې لګي دي دا رامو دا پیسې دي زما ایمان لا دومره کمزورې شوې نه دي چې ستا د دې رامو پیسو ته به لاس ونیسي ته نومان پلار تا ته څه کوي چې نومان څه کوي نو اوبه ګناهګار دی او چې څه کوي نو اوبه ګناهګار دی ما ټول عمر حق الله مزدوري کړې ده الال مې دې کور ته راوړې ده مونږ به له لوګي نیمګو وکړه چې تاسو ته پاته الله کړې ده الله کړې ده جواب او بابا سر نور باسو نه مکوا خو دې مکا سچې ته پیوشي بس ٹھیک ده چې سبب بیا پاک نه ګرځي زما چې سوسو ما غو اوس دې بابا یې کبلي بیا دې کې زما هیڅ قصور نشته
ګلان ته ویانی دی تاسو تاوان نه کوي فریده غلی شو مړې داسې خبرې مه کوه پزړه ل پرهرونه مه جوړوه دوای چار سمان ګرانه شي که نه بیل له روړم زه ته رامې دلته ضروري دی نمان پلاره ته غسان نمان ګوټ په کټ کې پروت دی مورې چپ شي دا خبرې مه کوئ تاسو دا خبرې کوئ که نه نو زما په زړه باندې ته څه چلو شي زما په زړه الله الله شته که نه هغه ورته د ویانو بندوبست وکړي دا واخله بابا مور ته دوا و زما کمکل بچیا و دی پیسو ستا مم خوکی دیشی و ستا رمون توی پی نکی گی بچیا توی پی نکی گی توی پی نکی گی موری موری Oh!
فريدة فريدة أوصلا أوصلا ما يا ماتي فريدة دي زمانين يا واد الشمير يا واد الشمير فريدة استنى بغير ما اقول بالكل فوق نشتا بالكل فوق نشتا كده مرفريدة لورسولة رخشة زادة هم رخشة زادة رخشة لا بابا سبا شرطة من الزمان بابا زمان زمان بل بورنا ما بيو على موري ما مام كموري ما مام كموري موري تاسي سمو ايقنا موري سبا غشان كموري نمي وادي مفريدة موري مفريدة من موري موري زماني ستاپ سر قسمي سبب يا سبب يا بدي گڈ وڈو لارو نے سے موري خدا سما تا سما يو پیر ماپ کی موري ماپ کی ما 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 کر کڑی بچی لادی روح کی موري لادی روح کا ہمارا پرش مول تے ویا نے روڑا ٹوٹل 5000 روپے نیکا او خدای بشی او پتا بشی زمامور زمامور ډیر بیمار ده زمامور په کور کې مړ کېل پته ده مال لکه کله پیسې راکا چغله په دیوالو باندې زمامور په ملشي نیکا زمامور په ملشي ستا مور دیو 500 زنه ملشي نه مې پتا سکارستا او نه مې ستا باغ ناروغ مور سکارستا تا غوند ته شپانی د پاره مسره یو کاسه نه نشتا بلکې هغه کمه چې مې در کړی کنو په هم په پیمانه هم په پیمانه هم نه کته به تاسو په خپل پریوزم زه تاسو مينت کوم نه کوم زه تاسو زاري کوم زما مور په بلشي نه کوم زما جنت په زما جنت په روان شي نه کوم مال لګي به سي راګ نه کوم ماتا تو بھی کہنا کہ ماں سر پیسی نشتا نشتا ماں سر پیسی نشتا
جاوید جاوید تر خپل ورته وای چې مالک کله سره راګی کنه یار زمامور دم نشي یار ته خپل مور ته وای راولم یار ته وای راولم در کندلا ما جزی خوری ای زما خوگی خوری مونگی آوازی ما پریده مونگی آوازی ما پریده خوری سترگی اوگره خوری سترگی اوگره مورتوس ته دوای نه ته لحظ ضرورت دی چې تا پکې ښه په ارام خوب وکړي ستا غوندې نافرمانه او بې لارې اولاد د مور او پلار همدا انجام وي امدان جام بھی نور ہے مپاز آبا ہے لکھا کہ دیر اس کے رشوی دا پہنگی لے جو پاراں خوب پاراں خوب کی اختر گولا زما مور زما جنر د تور خبرو لاندې شو
پشان خود غرض خلق د خپل غرض لپاره د کوم بچی تباه کوي او په نشو تباشو یې راړي ورظالمانو د یو څو روپو دپاره تاسو پردي بچي بیې لارې کړل دا نشه خو دا نشه خو مرګ دی ستاسو د لاسه ستاسو د لاسه هر ورځ میندې د خپلو بچو د خپلو بچو جنازې ته ویرونه کوي او زامن زامن د پلار ملاتړ وي خو ستاسو ستاسو غوندې راغلي چې خلکو د پلارانو بلاګانې ماتې کړې خو نن به نن به زه ستا ملا هم ماتوم او د دې ژوند نه به خلاصوم چې بیا دپاره بیا دپاره زما د وطن زما د وطن ځوانانو ته د جوهرې لار ونښي د نشو لار ونښي تیار شه خپل مرګ ته تیار شه لنا نومانا زماله خو په نصیب پم دومره ژوندو اوس ولا دا واګان کوا چې الله ولا جنتونه ورکی جنتونه ما معاف کې ولی چی سما ده نا کړ دو د لاسا سما مور او تاسو ډیرو چړل بابا ډیرو چړل او ماتا ماته سما داري هاي هلته احساس شو کمی بچی کمی بچی احساس نه خو کې بابا نه خو کې او سبا سبا نن نه پس هغه شان جون تیرو کم چی کم چی ستاسو او د مور ارمانو بابا د مور ارمانو وجه چې مور د مرګ په وخت معاف کړي ما معاف کړي بچي ما معاف کړي بابا نو مان ما خو هي تاسو زمام لا تلیه بچو زمام لا تلیه اے زما دا وطن خلکو اے زما دا وطن ځوانانو خپل ځان پیژنه خپل مور پلار پیژنه بس کې د نشو تماشو دا لارې پریده آغا لارې خپل کې کم کې تاسو تخپل مشران خی بس دې د جهالت لارې پرې ده او د علم پرانا
خپل لارې روښانه کړه، روښانه کړه. زما بچی